بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیر محترم کتن کو او گران مشاہدین و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن بیا په حدیث نبوی کے سائنسی انکشافات په سلسلہ کے اشپجم پروگرام سرا استاسو په مخ کے زا عبدالحق ہاشمی حاضر ہم. اور نن ہم مش سرا ذن دلچسپ موضوعات دے چې مجھے انشاءاللہ العزیز د حدیث نبوی پر اڑا کے اغا موضوعات استاسو په مخ کے بیان ہو. یو عنوان دے چې ما د یو حدیث په مقابله کې هغه عنوان مرتب کړی دی، هغه عنوان به ستاسو په مخ کې ذکر کوم چې د جراثیم پرورش ځایونه، یعنی د جراثیم پرورش یا د جراثیم و نشو نما ځایونه، یعنی معنا دا دی چې په حدیث کې مجھ ته فی الحقیقت نبی علیہ السلام دا سے ځایونه مجھ ته راشولی دی چې فی الحقیقت هغه ځایو باندې جراثیم پرورش اخلی، جراثیم چدی اداغو نشو نما التا کیجی. دا یو بالکل یو سائنسی حقیقت دے اور یو سائنسی حکمت دے چھ فی الحقیقت نن سوا ڈاکٹران یا نن سوا چکم سائنسدانان دی یا دا صحت و صفائی پر بارہ کے چکم ماہرین دے آغا مشتدغ شی راشی، لیکن دوی دمرا عاجز خلق چ دوی تگر سرا دا حقیقت معلوم نو، زکا چ دوی پا جراثیم باندھ کر سرا نو پو چ جراثیم چدی آغا سب لیا دی جراثیم سا شہی دی. نو دوی تا بالکل آخر زمانہ کے اوس دا جراثیم و حقیقت معلوم سنو، اوس دوی دا حقیقت یا دا آداب مشتا بیان نہیں. لیکن از مجھ فخر دے او مجھ پدے باندھ ڈیر خوشحال ہیو چ مجھ دا یو دا سے نبی امت یو چ ہاغ نبی مشتا ہم دا اخلاقیات و تعلیم را کرے دے، ہم مشتا دا عبادات و تعلیم مشتا را کرے دے، ہم دا روحانیت تعلیم را کرے دے، ہم دا صحت و صفائی تعلیم مشترکہ کرے دے. وہ مجھ یو دا سے دین سر تعلق لرو چپہا کا دین کے نہ صرف دا چ مطلب دا اللہ عبادت و دا اللہ اطاعت و دا نبی اطاعت پر بارہ کے احکام موجود دی، بلکہ پاگا کے دا صحت ساتل و دا صحت بقا اور صحت کے چکم آگا نقصان دہ شیان آگا جراثیم آگا کم کیفیات دے آغا صحت تا نقصان رسی، بدن تا نقصان رسی، آغا شیان و سخا زان محفوظ ساتلو آداب و احکامات ہم مشتب آغا دین کے ملاویج. نو یو حدیث چکم زغوارم چستا سو مخ کی بیان کم، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی حدیث راوی دے، دی وائی چی نبی علیہ السلام نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الشرب من سلمت القدح. دا حدیث چی دے پا سنن ابو داود کے موجود دے، دریزر اوہ سو اوہ وشت حدیث نمبر دے، دریزر اوہ سو اوہ وشت. اور دغا حدیث چا دے دا معرفت السنن والآثار یو کتاب دے دا امام بیحقی، دیر مشہور امام تیر سوی دی، دیر لوئے محدث تیر سوی دے، آغا دا یہ کتاب لکلے وہ معرفت السنن والآثار، پا آغا کے دا حدیث چا دی آغا سلور زر و شپش سو نمبر باندے موجود دے. نو پدے حدیث کے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چھ نبی علیہ السلام دا یو کاسا یا دا یو پیالے سخا منع ہو کی چھ دا دس سختا سے پدے کے تا سے یو شئی وچ شی دا سے یو کاسا یا دا سے یو پیالا چھ اپ آغا کی یو درز را غلی دی، آغا مات سوی دی، پورا نہ دی مات سوی لیکن آغا مات دو تا نجدے دا اور دا مات دو امکانات پا آغا کی پیدا سوی دی، داغے کم کنارہ دا چ انسان اخبل شنڈان پا آگا کنارہ باندھے اجدی او بیا یو شی چشی آگا کنارے چ دی آگا ماتسوی دی یا آگا کنارے سخے دا سی او درز راغلے دے چ آگا درز تر کنارے پورے تللے دے. نو ظاہر دے چ یو درز چ یو پیالہ کے راسی نو التا یو واضح طور باندھے یو نشان چ دی آگا معلومیش اور آگا پیالہ چ دا آگا پاگا کی یو قسم آئے بھی نو لیکن دا باوجود نبی علیہ السلام دا رقم پیالے دا استعمال نہ دی منع کرے چھ بالکل مترکن دا پیالہ تا سے ما استعمال ہوئی، یعنی دا سے نخرا و دا سے یو شاہانہ مزاج خو پا اسلام کے نستا، اسلام خو سادگی دین دے، اسلام خو دا توازو دا انکساری دین دے، او پخپلا دا نبی علیہ السلام پیالہ پا بارا کے راغلے دا پا یو حدیث کے چکانا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدحن فانکسرا، نو دا نبی علیہ السلام یو پیالہ وا آغا بیا مات سو بیا نبی علیہ السلام آغا پیالہ چھ دی آغا ٹکڑے بیا پا ٹانکو باندے وہ تڑی
اور هغه پیاله بیا خپل استعمال کې راوست، خپل مطلب خوراک کې هم استعمال اول. نو نبی علیہ السلام خدا سے متواضع انسان و، چې د الله نبی و بچاو، لیکن دا غي باوجود هم دا تواضع دا انکساری د په طبیعت کې موجود و. او امت ته هم دغه رقم تعلیم ورکړی دی. نو دلته موږ ته بالکل دا نه دی ویلی چې کله ستاسو پیاله چې دی هغه په هغه کې درز راسي، هغه عیبدار سي، نو هغه وغورځوي، هغه پرېږدي، بس هغه مه استعمالوي. دا نه دی ویلی، بلکې دا ویلی دی چې نبی علیہ السلام خاص هغه د درز په ځای باندې شونډان ایشول، او هغه څخه یو شی چې شلو باندې څخه نبی علیہ السلام منع فرمایلی دی. اوس چې تاسو غور و فکر وکړئ چې خاص د درز ذکر او د خاص هغه د ماتې دو ځای ذکر، دا په کم معنی کې او کم طرف ته کم حکمتونه چې دي هغه موږ ته بیانوي. چې موږ خپل موضوع مطابق چې په دې باندې غور و فکر وکړو، نو تجربه او مشاهده هم د استناد مشترکی، چې کله یو پیاله په هغه کې یو قسم درز راسي، نو موږ استعمال سره وقت سره بیا موږ دا محسوسوو چې هغه درز چې دي هغه مختلف قسم آلودګیانی، هغه مختلف قسم هغه فضلات یا هغه د خوراک باقیات چې دي هغه په دې کې جمع کیږي. یعنی هغه درز چې دي هغه یو قسم تور ماده چې دي په هغه کې موږ ته معلومیږي. او که موږ یو شی څخه، یو داسې تیره شی څخه دا وغواړو چې په دې کې چې کوم جم هغه جمع شوی مواد دي هغه وباسو، نو هغه مواد چې موږ راباسو نو هغه بالکل داسې یو خټه رقم مواد وي چې هغه دا درد څخه راوځي. نو دا فی الحقیقت چې نبی علیہ السلام موږ ته دا منع فرمایلی دي چې تاسو په دا رقم ځای باندې خپل شونډان مه ږدئ، او دغه ځای څخه یو شی مه چشئ، نو معنی دا دی چې په دا ځای کې لازمن به داسې جراثیم موجود وي چې که انسان خپل شونډان پر هغه ځای باندې کښېږدي، نو دا د شونډانو په ذریعه او د خوله په ذریعه په بدن کې چې دي هغه تاثیر اخی، په بدن کې نفوذ وکړي، اور انسان چې دي د په نتیجه کې بیمار کېدل شي، مریض کېدل شي. البته په دې کې دا معنی هم موجود دی چې دا د پیالې کم کناره مات شوی وي، په هغه باندې شونډان چې دي په صحیح معنی باندې نه جمعویږي، چې هغه ځای څخه انسان یو شی چشي، نو عین ممکن دی چې هغه شی چې دي په کپڑو باندې گزار سي، کپڑے چې دي هغه آلوده سي، اور بیا په کپڑو کې یو قسم تعفن او یو قسم نجاست چې دي هغه کیفیت پیدا سي. دا معنی هم پکې موجود دی، په دې کې هم شک نشته چې دا هم د صحت او صفائی سره متعلق معنی ده. اور چې کم معنی ما مخکې استاذ خدمت کې ذکر کړي، هغه هم ډېر حقیقي معنی ده او ډېر زور معنی ده، چې دا خاص طور باندې دا جراثیم تحقیقات چې زموږ مخ ته راغلي دي، داغې بعد که تاسو په دې حدیث باندې غور و فکر وکړي، نو دا مفهوم بالکل ستاسو په مخ کې واضح وي چې نبی علیہ السلام د ممانعت حکمت چې دي هغه په دغه مفهوم کې راوځي چې حقیقتا په دې کې داسې مضر جراثیم موجود وي چې هغه جراثیمو په ځای باندې چې موږ خپل خوله کې شیز دو، نو دا هغه په نتیجه براه راست هغه جراثیم چې دي هغه په خوله ته ولاړ سي، او بیا په بدن کې انسان چې دي هغه تکلیف محسوسوي. نو دا حدیث په دې لحاظ سره ډېر معنی خیز حدیث دی چې هغه یعنی سنن ابو داود کې هم موجود دی اور معرفت السنن والآثار کې هم موجود دی، لیکن نور حدیث کتابو کې هم دا حدیث چې دی هغه موجود دی. یو بل د ده سره ملتا جلتا یا د ده سره داسې یو قریب موضوع هغه هم ازموږ په مخ کې دلته موجود دی، هغه دا دی چې جراثیمی مواد په کم ځای کې موجود وي دا هغې خاتمه پکار دی، یعنی د جراثیمی مواد او خاتمه. د دې طرف ته هم موږ ته نبی علیہ السلام چې دی هغه متوجه کړی دی. نبی علیہ السلام موږ ته نصیحت فرمایلی دی چې تاسو هغه رقم شیان چې په هغه شیانو کې د جراثیم امکانات موجود وي اور هغه څخه یو چاته اذیت رسېدی سي، یو چاته ایزا رسېدی سي، هغه شیانو څخه به تاسو ځان محفوظ وساتي، اور بلکې نه صرف په خپل ځان محفوظ وساتي بلکې نور مسلمانان هم هغه څخه تاسو محفوظ وساتي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث چې دی هغه استاذ په مخکې بیانوم، حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ د دې حدیث راوی دی. دی وایي چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول اذا تنخم احدكم في المسجد فليغيب نخامته، یو دغه الفاظ دی، فليغيب نخامته ان تصيب جلد مؤمن او صوبه فتؤذيه. حضرت سعد بیانوي چې ما د نبی علیہ السلام څخه دا الفاظ اوریدلی دی چې نبی علیہ السلام فرمایي
چې پتا سو کې کيو سوک خپل توک یا هغه بلغم چې په انساني بدن کې موجود وي او د خله په ذریعہ باندې انسان کله کله هغه راباسي او بیا په مزه باندې غورځي ځای په ځای عادتن چې انسانان چې په دې کې احتیاط نه کوي نو ظاهر دي چې دا به احتیاطي تصور کېدل شي په هغه زمانہ کې هم موجود وو نو نبی علیہ السلام په دې باره کې خاص طور باندې ډېر ایمانی خیز یو هدایت او نصیحت چې هغه امت ته فرمایلی دي ورما فرمایي چې دا چا تکله دا بلغم یا دا توک چې دی هغه د غرزولو حاجت پېښ شي نو پکار دا دی کدی په مسجد کې وي یعنی دا سه یو اجتماعي ځای کې وي نو پکار دا دی چې مسجد کې کدی دا حرکت کوي نو هغه فل یغیب نخامته پکار دا دی چې دی خپل دا بلغم یا دا توک چې دی هغه به غائب کی او فل یدفنه یو حدیث کې دا الفاظ هم سره راغلي دي چې فل یدفنه یعنی هغه پدا پکار دادی چې پمزه کې دفن کی لکه چې یو مړی چې دی موږ دفن کوو پمزه کې معنا دادی چې داسې یو کوښ نه کړی جوړ کی او بیا خپل توکو بلغم چې دی پاغه کې غائب کی او بیا سربېره چې دی هغه خاور واچي دا د دفن مفهوم دی یعنی فل یغیب معنا دغه دی چې فل یدفنه بیا د حکمت بیان فرمایلی دی فرمایي چې ان تصيب جلد مؤمنن او صوبه فتؤذيه یعنی آئینه ممکن ده چې دا دغه شکارا پروت وي نو دا به د یو مؤمن انسان جسم باندې ولګیږي یا به د چا کالی باندې ولګیږي بیا به هغه ته چې دی د په نتیجه کې یو ایزا یو تکلیف یو آزار ورته ورسیږي نو د څخه تاسو پرهیز وکړي او که کله چاته دا حاجت سي نو پکار دا دی چې هغه به دا طریقه اختیار کړي چې چاته بیا د تکلیف امکانات په هغه کې موجود نه وي اور دا دلته چې کوم د مسجد ذکر راغلی دی دا هغه خوانی زمانو کې چې کوم مسجدونه وو کچا امزه کوو په هغه کې خاوره یا بجری یا داسې شیان چې دي هغه په د مسجد په صحن کې د مسجد په حال کې کمره کې ترتیبات نه وو موجود دا رقم غالی چې نن سبا موږ اواره وو یا صفونه یا هغه چټایان په هغه زمانه کې داسې دا شیان میسر هم نه وو نو مسجد بالکل عام مسجد لکه چې د باندې کم مزک او خاور او دغه رقم چې دی په مسجد کې دننه و لیکن چونکی هغه ځای مسجد د پاره خاص ساتل سوی لہذا انسانان چې دی دغه صفائی او د سترایي خیال ساتل او دغه صفائی خیال په باره کې ډیر حدیث چې دی راغله دي چې په هغه کې نبی رسول الله داسې فضائل هم ذکر کړي دي چې کم انسان مسجد صفا کوي هغه ته دومره لوی اجر دي لیکن په دې کې کم هغه ساينسي حکمتونه دي اغه تاسو وګورئ چې نبی علیہ السلام فرمایي چې ان تصيب جلد مؤمنن فتوزي یو خو پاګه کې طبي کراحت ده چې د یو انسان بدن څخه داسې یو بلغم چې دی د چا چې غرزولې دي اغه کوو لګیږي نو یو خو اغه ته یو تبان یو قسم کراحت پیدا کیږي اغه کراحت هم د ایزا په معنی کې دي اغه کراحت هم یو تکلیف په معنی کې ده دا نه دی په کار چې انسان خپل داسې یو فضلا چې دی هغه څخه د هغه څخه بل مؤمن یا بل اورور چې دی هغه ته یو قسم تکلیف ورسې ذهني یا روحاني تکلیف هغه ته ورسې نو یو خدام مفهوم په دې کې شامل دی لیکن چې تاسو نن سبا تحقیقات وګوري میډیکل ساينس کې نو میډیکل ساينس دا وایي چې دا انساني توک چې دی یا د انساني بلغم چې دی په دې کې ډېر ضررناک جراثیم کله کله موجود وي چې هغه په فضا کې منتشر سي مثلا دغه توک دا بلغم چې دلته وچ سي پدا مسجد کې اور مسجد کې خون اکثر خلک زی او راضی نو دا ضرور چې دی چې اوچ سونو بیا د انسانانو قدم د انسانانو پښو په نتیجه کې دا شی دا اوچ سم شی چې دی هغه به منتشر سی په فضا کې چې دی هغه پھیلاو سی او نو عین ممکن دی چې په دې کې داسې او جراثیم چې هغه نور انسانانو ته ورسیږي اور انسانان د ساه په ذریعه کې دا جراثیمونه چې دی خپل بدن کې منتقل کی اور ډیر امراض نن سبا مشتدا معلومی جی چې هغه دا رقم فضا کې په ماحول کې کم جراثیمونه منتشر دي دا غي په نتیجه کې انسانانو ته دا امراض دي هغه لګی جی لکه دا دمه مرز دي دا د اسهال او د پیچش مرز دي د رقم چې دي عاشوب چشم دي نورم دا سې ډېر امراض دي چې نن سبا معروف دي او انسانان په دې باندې پوي جی لیکن په دې کې یو بل مفهوم هم ستا چې هغه
بلغم او دا تھک چې دی اغا یعنی لوند حالت کې مرطوب حالت کې کده چا بدن ته ولګیږي نو ډاکټران دا وایي د میډیکل ساينس ماهرین دوی دا وایي چې کله کله د په نتیجه کې انساني بدن کې الرجی یا یو قسم خارش یا یو قسم دانه وو خیزي یعنی پاغه بلغم کې یا تھک کې داسې یو تیزی وی داسې یو تیزابیت موجود وی او تروال پاغه کې داسې موجود وی چې ډیر ضرر نه کی اغه مرطوب حالت کې هم د چا په بدن کې ولګی دا نو اغه بدن چې دی د په نتیجه کې دا مختلف قسم الرجی امراض یعنی د جلدی امراضو کې مبتلا سی نو دا هم نه دی پکار دا دواړه معنی په دې حدیث کې موجود دی اور نبی علیہ السلام په دې حدیث باندې چې موږ غور فکر کوو نو موږ ته دا معلومیږي چې نبی علیہ السلام نه صرف د ماحول پاکیزگی په باره کې ډیر متوجه وو بلکې د انساني ابدان او د انساني لباس اور دغه رقم د انساني صحت دا ګر شانو په باره کې نبی علیہ السلام نه صرف هدایات مشترک کړي دي بلکې فی الحقیقت ډیر مهم نصیحتونه او ډیر مهم ترغیبات چې دی هغه زموږ په مخ کې بیان کړی دی لکه چې په دا حدیث کې ما استاس په مخ کې ذکر کړی او البته دا حدیث حوالہ لما سپات سوی دی چې دا حوالہ ما تاسو ته نه دی بیان کړی دا حدیث چې دی په مسند احمد کې راغلی دی 1540 نمبر دی په مسند احمد کې مسند احمد چې دی یو د حدیث مبارک ډیر لوی کتاب دی چې هغه ته انسایکلوپیډیا یا دائرۃ المعارف وائل کیجی نن سبا یعنی دیر زر احادیث سخا زیات احادیث چې دی په دې کتاب کې موجود دی حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ د دې کتاب مصنف دی هغه یو غټ د احادیث او کتاب چې دی هغه مرتب کړی دی نو هغه ډیر مختلف طبعات دی او مختلف انداز کې دا حدیث کتاب چې دی هغه شایع سوی دی اور دویم دا حدیث چې په کوم کتاب کې راغلی دی دا خو ډیر کتابو کې راغلی دی لیکن فقط دغه دوه حواله ماز یو تعارف د پاره استاس په مخ کې بیانوم چې مسند البزار یو کتاب دی چې امام بزار د مصنف دی اور مسند بزار په نامه دا یو لوی کتاب دی دا هم د حدیث اور په دې کې هم دا حدیث راغلی دی یو سو اووه ویشت نمبر چې دی هغه د دې حدیث نمبر دی چې په مسند بازار کې هم تاسو ته ملاویږي اور دغه کې هم معلومیږي مسند احمد کې هم یو بل حدیث هم حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ څخه منقول دی چې نبی علیہ السلام فرمایي من دخل فی هذا المسجد فبزق او تنخم فلیدفنه فان لم يفعل فلیبزق فی ثوبه ثم ليخرج حضرت ابو هريره فرمایي چې څوک مسجد لا راضی اور بیا په مسجد کې دته دا حاجت پېښ سي چې دی یا به خپل ټوک وباسي یا به خپل بلغم چې دی هغه غرزول غواړي نو هغه ته دا پکار دی کبل فرض دی په امزه باندې غرزین او الته باید دی دفن کی اور دلته بیا په دې حدیث کې یو نوې طریقہ هم نبی علیہ السلام بیان فرمایلی دی فرمایي چې هغه کبل فرض الته دا دفن ځای نستا یا د دفن موقع نستا یا په امزه باندې د غرزولو موقع چې دی هغه نستا یا مقام نستا نو پکار دادې چې دی خپل کپڑا کې خپل کالی خپل دزمال یا خپل پټو چې د سره دی پاګه کې باید چې دی دادا ثوک یا بلغم چې دی هغه و باسي او بیا چې دی مسجد څخه ووزی نو دا حدیث چې دی هغه نن سبا یو ازموج کم معاشرت دی چې پاګه معاشرت کې دا ټیشو پیپر زیات استعمالیږي دا بالکل هغه طرف ته مشتدا هدایت او رهنمایي کوي کبل فرض چا سره پټو هم نه چا سره کپڑا هم نه یا دی نه غواړي چې دا شی چې دی خپل پټو یا کپڑا کې واچوم او دا کپڑا چې دی هغه څخه آلوده کم نو د طبیعت دا پکار دی چې یو کوچنی شی دا لکه دزمال یو شی دی ټیشو پیپر نن سبا ډیر استعمالیږي په هر ځای کې هر څوک استعمالوي نو دی په ټیشو پیپر کې دا شی چې دی هغه مطلب محفوظ کیو بیا هغه ټیشو پیپر چې دی بیا ورسته وغورځي نو په دې حدیث کې یو بل نقطه هم دا چې نن سبا موږ په کوم معاشرت کې خپل ژوند تیرو په دې معاشره کې داسې مسجدونه نسته چې په هغه مسجد کې داسې امکانات موجود وي خاص طور باندې په شهرو کې چې کوم مسجدونه دي هلته خو ډیر شایسته صفا قالینونه اوار سوي دي بیا په هغه کې که قالین نه نو هلته بیا سنگ مرمر لګېدلې دي
انگ التا ٹائلو نہ لگی دلی دی او ډیر شاستہ فرشی صاف سترا په دې کې خو ګر سره انسان د پاره دا ممکن نه دی چې هغه خپل ټوک یا بلغم چې دی هغه په دار کم شایسته ځای کې چې دی هغه وګرځي. نو نن سبا خو بغیر د دې ترغیب بغیر د دې نصیحت چې نبی علیہ السلام دلته مشته بیان کړي چې انسان خپل پټو استعمال کړي یا به خپل ځان د پاره داسې او شی استعمال کړي چې هغه د زمالو د پټو په حکم کې وي چې څنګه ما استاس په مخ کې د ټیشو پیپر تذکرہ کړی دا. یعنی دا یو حکمت داسې حکمت دی چې کم نبی علیہ السلام په کم زمانہ کې بیان کړي په هغه وخت کې څوک دا تصور هم نسو کولای چې یو زمانہ داسې راځي چې وایي داسې مسجدونه وي چې په هغه کې بالکل د تھوک امکانات ګر سره نه پاتې کیږي، نه په دیواله باندې څوک غورځولی سي، نه په فرش باندې څوک غورځولی سي. په هغه وخت کې خو لا امکانات وو، لیکن دا نن سبا خو بالکل په دیهات کې هم داسې شایسته مسجدونه جوړ شوي دي. لہذا نن سبا په دا نبوي حکمت او نبوي نصیحت باندې عمل کول دا ډیر ضروری دی، او د دې خیال ساتل یعنی مسجدو صفائی خیال ساتل او د مسجدو پاکیزگی خیال ساتل دا هم اور خپل اطراف کې کم نور مؤمنان دي داغو صحت خیال ساتل دا ګرد معانی چې دی په دا حدیثو کې از موږ مخته موجود دی. الله څخه موږ دا دعا کوو چې الله رب العزت مشتا د نبی علیہ السلام احکامات باندې په صحیح معنی عمل کول او الله رب العزت مشتا توفیق راکی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.